مون پر ملخان دای دا دو موسی موسی ګړي خیر د میرا دا شای چې تاسکولی نه د میرا بالکل خرابو دی د وټي ولا روسیا هغه واده وکړ او دا هغه وټي نه وکړ تر دا د څه بیا میډ لیدلې هم دی او په نظر شه نه دروغلی چې بیا د تر جواد شوی هم دی دا د میرا قابلې دا سیان پړستری دی او دا هغه شه د میرا نه سکولی نه دی دی د میجې شې چې ځام نه دی شوی تر نن ورځ پیرې حکومت دا اپیل کوي چې د میټر د علاقه دا وکته شي د هغه کړې په میټر تاسو نن ورځ پورې نه یې بو نه د لیارې پیسې نه د بدرونې پیسې نه ورڅخه شاید شایمستانه دې ملا شوي.